رب العالمین د انسان په عبادت ډیر خوشحالیږي او انسان پیدا کړم د عبادت او د بندګۍ د پاره دی. حدیث پاک کے قرآن حکیم کے اللہ فرمائی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، وما انسانان او پیریان خالص دا عبادت او دا بندگی دا پارا پیدا کردی دی. انسان بم دا اللہ بندگی کئی او صرف اللہ بخپل معبود برحق گنی او دا اللہ پا دربار کے بخپل عاجزی کئی و عبادت بکئی او دغه سے پیریانم دی. نو پا بندگی او پا عبادت باندے اللہ خوشحالی کی جسوک اللہ تکی او کسوک دا اللہ عبادت نہ کئی بندگی نہ کئی اللہ پہ خپکی گی. رونو عبادت بیا دو قسم دی، یو تا فرض وئی او یو تا نفل مستحب و سنت وئی. فرض خستا پا ذمہ اللہ لازم کردی دی چی خامخا بکے لکه دا پنځه منځونه شو، او واجبم د فرض په حکم کې دي څنګه چې فرض کې داسې به واجب ویترم کې، او بعض عبادت داسې دي چې هغه د فرض او د واجبونو علاوه دي، د هغې بیا خپل مرتبه او درجې دي. چاته سنت مؤکد وی لکه د سار 2 رکعاته سنت، یا د ماسپخین نه مخکې 4 رکعاته وروستو 2 رکعاته، او د ماښام نه پس 2 رکعاته، او د ماسخوتن نه فرض نه پس 2 رکعاته. دا سنت مؤکد شو. او چاته نفل او مستحب وی لکه د مازیګر د مانځه نه مخکې 4 رکعاته نفل، یا لکه د اشراق 2 رکعاته چې نور روچت شي، یا لکه دا 10 بجې د دوحا وخت د ساخت وخت وی یو 2 رکعاته منځ کول، او یا لکه د ماسخوتن نه مخکې 4 رکعاته کول، او یا د شپې منځ تهجد کول. دا نفلی عبادتونه دي. په دې نفلی عبادتونو که سړی ونه کي نو د الله قرض په غاړه بند نه پاتې کېږي، خو فایده ډېره زیاته ده. او مثال داسې دی لکه یو مزدور چې ته په دیاړې ونیسې چې لکه 200 روپۍ به در کوم سار د 8 بجو نه د مازدیګر د 4 بجو پورې به کار را لکې 8 ګنټې، نو دا 8 ګنټې د ده په ذمه ستا قرض دی، دا به خامخا کوي ځکه 200 روپۍ ورکې. خو که دا مزدور د 8 بجو په ځای په 9 بجې راشي او د 4 په ځای په 15 په 6 بجې ډیوټي وکړي او ډېر په مینه درله کار وکړي، نو سړی ته خوشحاله که نه خوشحاله؟ دا 8 ګنټو په مزدورۍ دونه نه خوشحالیږي، اخواسم په هغه لازمه ده لکه دا مزدور چې ولا په اخلاص کار وکړي او یو غنټه نیمه غنټه مخکې او یو غنټه نیمه غنټه وروستو بس کړي، په دې مالک ډېر خوشحالیږي. ویدا په زما د طرف نه لازم نو او ما سره مینه ده، ما سره محبت ته نو ستړی دی او بیا ما لزان کړی. دقه مثال رونو د نفلی عبادت ته چې سړی نفل عبادت کوي نو الله هم دقه سی وی چې هغه فرض پیسې په ذمه لازمو خامخا به کول کې نه کول غاړه بنده ده، خو چې دا دې نفل منځ کوي د فرضونو علاوه دا 10 رکعاته مخکې او وروستو، او یا د شپې پاسې او مال تهجد کوي، الله په دې ډېر زیات خوشحالیږي چې دا هغه فرضونه زیاتی مال کار کوي، ما ته عبادت کوي، ما سره مینه ده، زه خوښیم. نورونو په الله په دې ډېر زیات خوشحالیږي. نو نفل دقه مثال لري لکه مزدور چې مالک له د خپل ټیم نه زیات کار وکړي، تا اندازه ولګه وسونه پې خوشحالیږي. دقه رنګې الله په نفلو او په سنتو ډېر زیات خوشحالیږي چې ګوره ما سره مینه ده که نه، هغه چې کم پې پورې دی خو کوي، خو نورم ځان کړی، نورم ما خوشحالی. بل حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې د قیامت پر ورځ د چا فرض کم شي الله به دا سنت او نفل ولا پکې حسابوي.
نو دی بله فایده شو. خو په نفلي عباداتو کې رونو بیا د شپې عبادت او تهجد ډیر بهترین عبادت دی. قرآن شریف کې الله فرمایي والذین جاهدوا فینا، چې څوک زمونږ په لار کې زما د رضا دپاره ځان وکړی او محنتو کې مشقتو کې، نو لنهدینهم سبلنا، د دړه کې به زه د خپلې مینې او د هدایت نورې لارې واچوم. نورې لارې به ورته وښیم، بندې لارې به ورته پرانیزم، بندې لارې به ورته پلو کم، ړه به ورله په نور او په مینه نور روښانه کم. والله مع المحسنین، څنګه دی الله تعالی دا محسنانو دا خلق چې دا د خپل وس نه زیات عبادت کوي، پورا مجاهده کوي، پورا کوشش کوي، دته محسن وی. الله وی د زمرګری. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګوره څومره جلیل القدر صح پیغمبر دی، په ټولو پیغمبرانو کې د لوی مرتبه خاوند، الله ته څومره نږدې. لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سره د دې چې جلیل القدر پیغمبر، ټولو کې د لوی درجه پیغمبر، ټوله شپه به عبادت کو، یعنی د شپې خیری سکی، خوب به هم کو، د شپې اولی سکی، اخر شپه به عبادت کو. بیبیان ورته بار بار وی د الله رسوله تا ته خو الله مخکې وروستو هر څه بخلی دي، دونه ولې ځان کړی؟ وی ښه چې الله هر څه ماته وبخل مخکې وروستو، افلا اکون عبدا شکورا، نو بیا د الله شکر گزار بنده ولې جوړ نشم چې دونه احسان را باندې الله کړی دی. نو پکار دی چې بیا خو ډېر ښه عبادت وکم او شکریه ادا کم. او عایشه بی بی فرمایی وی د شپې به دومره عبادت کو چې حتی تورمت قدماه، د خپې مبارکې به وپړسېدې او الله ته به جړل. سره ده دی مونږ خلق وایو هلکه بس کمال ته ورسېده، نه نه، چې څونه کمال ته ورسېږي هغه مره به ځان کړی، الله ته به جړل. ولجوفه عزیز کعزیز المرجل، حدیث پاک کې راځي دی سینې به داسې جوش او خوټکاری आवाज کو لکه کټوی چې جوشیږي او هغه کوم आवाजونه کوي. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شپې عبادت دی. او حدیث پاک کې راځي چې دو سیزونه دي چې هغه الله ته ډېر خوښ دي، یو فرض منځ، فرض عبادت، او یو د شپې په ډک کې چې خلک اودي او تپاسه والله ته عبادت کوي، تهجد کوي، دې باندې الله ډېر خوشحالي. سوی الله وی دې بنده دا خوب زما دپاره پرېښود او دې پاسېد او سترګې مږي او بسترې پرېښوده، خوب خشته شي دی او خپل هغه آرامې پرېښود. څه د وجې نه؟ ما دپاره الله وی، زما د وجې نه الله پې خوشحالېږي. او دویمه څه د شپې مونځ کې بل لوی برکت دی، ریا پکې نه، څوک درنه نه خبرېږي، یا الله یو ته یو زیم ګوري، میانس کې بل څوک نشتا. او دا بغیر د الله د فضل نه ګوري خالی نه ده. دا د شپې هغه څوک پاسي چې د سره د الله ډېره مینه، بې مینې سړی نه پاسي. یو وینځه یو مولا واغشته، هغه چې ماسخوتن به مولا وده کېده، نو دې وینځې به اجازت وغوښته، زما سردار مولا ما ته خو ستاسو ضرورت نور نشته دی وخت کې. وی نه، بس خپل کار کوه، تپوس نه بغیر به بل کار نه کوه، نه که ما ته ساجتي، نه بس دې وخت نه ستا د شپې تا آزاده چې څه دې خوښی کوه، ځه دې به لږ غوندې خوب وکړو او د خوب نه پس به پاسېده، الله به راضي کوه، عبادت ته به ودرېده. چې عبادت ته به ودرېده او منځ به اخلاص کنو، بیا به الله ته خپل لاسونه خواره کړه. اذا فرغت فانصب، چې کله ته د عبادت نه فارغ شې نو ځان په دعا کې وکړه، ویلا ربک فرغب، الله ته ځان نږدې کا او ځان په دعا کې وکړه. نو چې دی به د هغه تهجدونه به ځان فارغ کا، نو دواړه لاسونه به الله ته اوچت کړل او د الله نه به په مینه سوال کو. نو دا سوال هم چل غواړي. دا بعضې خیرمار راشي که نه نیغ په نیغی، نو خلک ولې 1 روپۍ هم ورنکي. او بعضې خیرمار چې راشي د سړي د جیب نه خامخا شی وباسي،
داسې خبرې ورځي داسې چل ورځي چې د روپۍ په ځای 10 روپۍ او 20 روپۍ او 50 روپۍ وباسي. دارنګې د الله نه چې سوال کې د سوال خپله طریقه ده. الله له بلاول حمد ووی او صفتونه به ولو کې، بیا به په د نبي علیہ السلام مبارک باندې درود شریف ووی او بیا به الله ته ووی چې الله اوس دنه سوال کو. نو الله ته خپل نیک عمل مخکې کا، دا الله صفتونه اسم اعظم مخکې کا او په دغه برکت ته سوال کوا، په مینه سوال کوا، لکه یقین ساته چې دا سوال کوم الله به پوره کوي، پروردگار به درته پوره کوي. نو داوید چې د تهجد نه فارغه شو لاسه الله ته پورته کړل، دا سوی یا الله ستا د هغې مینې په توفیل چې ستا ما سره کومه ده، چې ستا ما سره کوم محبت او کومه مینه ده، د هغې په برکت د هغې په توفیل د نه سوال کوم چې پروردګاره ما خو بخه، ما خو معاف کړه. ګوره څونه خشتلفه. نو چې ته هغه مولی سترګې غړولې وې اواز یې ورکړه ای وینځې خطا شوې. هغه وی ګنې خولې خطا شوې. ولې وی تا ته څه پته لګي چې تا سره د الله مینه ده. دا ووایه چې یا الله زما تا سره کومه مینه ده، د هغې په توفیل دا کار وکړه. ځکه هر چا ته پته ده چې زما الله سره مینه شته، لیکن دې نه څوک څه خبر دي چې د الله ما سره مینه شته او که نشته دی. دې نه موږ نه یو خبر. که ته وایې چې دا ډوډۍ راکوي او دا جامه راکوي او دا ځمکه راکوي او دا موټر راکوي او د عزت راکوي، نه ګورې پته نه لګي. کله دا مال او دولت او دا موټر او بنگلا دا د مږې هغه غوښه وي. مږې ته پنجره کې سړی غوښه کېږي، څونه خشتی کي ورته مږې پنجره دي غوښه ورته کېږي، څونه مزېداره کي او پې دڼیام واچوي او په غوړو کې ورته وتلی، پیاز میاز مو سره ملګري کي، مسالې م ورته واچوي چې ښه خوشبویه شي، چې که مږه د هغه سوړې په هغه اخري حد کې مې خو چې د غوښې له ځان راورسوي، څونه ورته خشته کي مزېداره یې کي ورته. او ځان لی ورته کېږي چې څوکني دروازه م ورپسې بنده کي چې مږې باندې بوی ورشي او چې روځي کوټه کې څوکني چې د غوښې له راشي، نو مږه هغه بوی چې پې ولګي وي نعمت خداوندي خو راغلی سوړې نه رو روځي، چې بوی پې لګي ورپسې ځي، چې هغه پنجرې ته وګوري نو اعلی قسم خوراک، بهترین قسم خوراک دا ورته مزیدار بره په پنجره کې ویزان پروتي، پلیتم نی خرابم نی خیرنم نی محفوظي، دا وردن نشي. لګیا دا هغه خپل خوراک خوري او ته خوشحاله ده، ګډېږي ورته په پنجره کې چې شیخ مې مونته دی، بې کړاو مې خوراک مونته دی، تاویږي ورته خوشحالي بار ماشوم سره چوکه د هغه ورته دلته ګډېږي چې ځکه خیر اوس به دې پته ولګي. خوراک خیر دی، لږه وخوره دا غوښه زړه دې ورته شوی دی او ما هم دله خواري کړې ده، وخوره دا غوښه چې کله خلاصه کې بیا به سره ګورو. ماشومان ورته چوکې لاس کې نیولي، ډنډې لاس کې نیولي او ماشومان تاویږي ګیر چاپېره یو بل ته خاندي، هغه مږې پورې خاندي چې مږه خو غوښې له راغلې ده، نعمت ته راغلې ده، اخو یې نعمت ګڼي، خو په منځ کې دا غوښه د هغه مږې دپاره نعمت نیسي، قهر او غضب. مږې ته څه ښکاري نعمت که نه، لیکن د الله له طرف نه د هغه ماشومانو له طرف نه څه شی دی؟ قهر او غضب. مګه وی نعمت دی، هغې وي صبر کوه، اوس به دې پته لګي. خو چې کله هغه غوښه خلاصه کړي ماشومان پنجره راولي، ګیر چاپېره دایره ته وکړي چې بل خو نه تښتي، او یو اوبو کې پنجره ومنډي او پې شروع وکړي نو کلمې وله بر ته راوباسي. دقسې مثال ګورې د بعضې رزق دی. مونږ لګیا یو دا رزق خورو، الله رزق را کړی، ډوډۍ را کړه، بنګلې را کړه، موټر یې را کړه، جیداد یې را کړه، خوشحاله ژوند یې را کړه. مونږ ته دا داسې نعمت ښکاري لکه مږې ته پنجره کې چې غوښه څنګه ښکاري. مونږ ورته په ځان نه پوهېږو، ګډېږو ورته او جی الله لوی نعمت را کړی دی، او جی الله مانه ډېر خوشحاله دی، وګوره هر قسمه شی را کړی دی، حقه د مږې د پنجرې خوراکي او فرشتي هلته کې تاویږي صبر کوه ګیرم کړي لا ورېږه دا نعمت به وخورې قبر له به راځې که نه ډنکي به درته نیسو. داسې یضربو بمطارق من حدید، دا ماشومان خو مګه د چوکو په ډنډو وهي، تا به د اوسپنې په ډنډو وو پرېږدو دې چېرته
خو صبر وکړه لغوندې بین در باندې د نعمت لګېدلې دی لږه غوندې فایده ته واخله خیر دی هېڅ پته نه لګي الله دې زمونږ دا نعمتونه او دا ډوډۍ د مږې د پنجرې خوراک چې د مږې د نیوکې دپاره دی الله دې هغسې نه ګرځوي چې الله پرې موږ راونه نیسي داسې خوراک لکه چې چرګو ته واچې چې خورا هغه د نیوکې خوراک نه دی چرګو ته واچې یا څاروي ته ګیا واچې بوتاوه ورته وکړې چې خورا د نیوکې دپاره نی نو زمونږ دا رزق دی الله دغسې وګرځوي څه پته لګي نو هغه مالک هغه ویندې ته وایي سوال دې غلط وکړو داسې مه وایه چې الله ستا ما سره مینه ده ته څه خبره چې د الله د سره مینه شته که نشته داسې وایه چې الله زما تا سره کومه مینه ده هر سړی د خپلې مینې نه خبردار د هغې په توفیل ما وبخه ما معاف کړه وینځه ورته څه وایي وی حضرت ټیک مې ویلې دي ما ټیک ویلې دي تا ته څه پته ده چې تا سره د الله مینه ده ته څه خبرې وی که ما سره د الله مینه نه وې ستا غوندې به زم دلته کې ستونې ستا پروت وې اوده به پرته وې راپاڅېدم به خو ما سره مینه ده نو زه یې راپاڅولم لکې راته د عبادت مینه واچوله لکې د عبادت مینه څوک اچوي حدیث پاک کې راځي دوه څیزونه دي دې زړه ته ناست دي یو خوا فرشته ده ملهم ورته وایي زړه ته الهام کوي چې نیکي کوه نیکي کوه بل خوا شیطان دی وسواس ورته وایي هغه وسوسې ورته اچوي چې دا ګناه کوه دا نیکي مه کوه ګناه کوه نیکي مه کوه نو چې ته کله دا محسوس کړي چې دا د نیکۍ والا د تړلی راځي پوه شه چې دا د الله طرف نه ده شبک دا کار کوه او چې دا کم دا دویم والا دی چې دا نیکي مه کوه دا ګناه کوه پوه شه چې دا د شیطان د طرف نه وسوسه ده ځان ته ساته نبی علیہ السلام په خپله فرمایي نو دا خو تا ته الله لکې واچي چې پاسه دا بستره وغورځوه الله پاسه لغوندې یو دوه رکاته مونځ وکړه الله دا تندي الله ته ولګوه چې الله خوشحاله شي فرشته د الله را طرف نه دی اړه ته تا ته دا څیزونه در اچوي نو دا د الله مینه شو اوس که نه شوه وایي چې سړی مونځ وکړي او دې دوباره بیا بل مانځله راشي په مینه دې په دې پوه شي چې دا مخکني مونځ مې قبول دی رانه خوشحاله دی زما اړه ته یې واچوله چې شا به بل مونځ ته لاړ شه او چې دا دویم وکړي او د مازدیګر مانځله راغی دې په دې خوشحاله شي چې دا بل مې قبول شوی دی ښه الله رانه خوشحاله شوی دی د دې بل مونځ یې راته اړه کې راواچوله او چې دا مونځ دې وکړه ورپسې د بل پرېښوده دا دې نه دی قبول الله پې نه خوشحاله که قبول وي او الله پې خوشحاله وي نو بیا به دې بل مانځله را بللې که نه لکې به یې راته اچوله چې دا مونځ وکړه که نه دا خو ښکاره نښې دي خو که مونږ پې ځان پوهېږو وی ټیک مې ویلې دي که ما سره د الله مینه نه وې ستا غوندې بالا وړې پرته وم په دا کټ کې خو چې مینه یې د دې راپاڅولم بستره یې راباندې وغورځوله او خشته خوب یې راباندې بند کو او ځان ته یې مخامخ ودرولم نو چې څوک تهجد کوي د شپې او پاسي پوه دي چې دا د الله په مینه دي ما سره مینه ده ما سره محبت دی خوب یې راته خوښ نه کو عبادت یې راته خوښ کو ګرمه بړستن یې راته خوښه نه کړه او ځان ته ودرېدل یې راته خوښ کړل وایو د الله مینه شوه که نه شوه نو عبادت کوي خصوصا یو دو رکعاتو له شپې له پاسه که نه لږونه تهجد کوي که نه هلکه ما خو ډېر مونځ او عبادت دروازې کړی دی نه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه زیات یې نه کولی شي او نه دې کړی دی هغه کوي عائشہ صدیقه رضی الله عنها فرمایي یو ځل را پاڅېدم د شپې وی چې مې وکتل نبي علیه السلام مبارک په کوټه کې نو را سره غم شو چې خدایه څه شو دشمنان هم زیات دي یهودیان هم شته کافر هم شته څوک تکلیف ورته ونه رسوي په غم او په فکر کې شوم شپه ده تیاره د بجلی خوشترې نه ډیوشترې نه په منډه راووتم جومات ته لاس تپوم داسې چې کم ځای به نبي علیه السلام و هلته لاس تپومه چې کم ځای به تیاره ده که نه چتم د جومات پره کوټې و اوچت به نو تیاره به زیاته وه لاس تپوم ناګانه د پیغمبر علیه السلام په مبارک او خپو مې لاس ولګېده او پیغمبر علیه السلام پوه شم چې په سجده پروت دی او خپې یې دقسې ولاړې ګوره نیمې شپې کې دشمنان هم شته کافر هم شته بی سره سوچ دی چې دا چېرته دشمن نقصان نه رسته او جومات ته راغلی دی پرېږده الله ته به لږه فریاد کوم نو که په دا کور کې کوم نو ممکن ده چې عایشه د خوب نه وځي ممکن ده چې هغه رانه خبر شي د عبادت نه دا جومات کې ځان له به لږ ورته وجاړم ځان له به لږ غوندې راضي کما نو وی فلمستو یدي
فوقعت يدي على قدميه وهما منصوبتان وهو ساجد چې لاس مې تپو په خپو په دا پوندو مبارک کې زما لاس ولګېد خپې د سجدې په حالت کې ولاړ. بله موقع کې دغسې واقع پیښه نبی علیہ السلام او عائشہ صدیقہ تللی دا حضرت علی کرا نبی علیہ السلام نشتا ټول جمعات میں ورپسې لټ پلټ کو جمعات کې نشتا نورو بیبیانو کوټو کې وګرځم التم نشتا څه شو حدیث ابي تاسو راځي فاطمه رضی الله عنها شو علی رضی الله عنه شو بار طور پسې ګوري نبی علیہ السلام څه شو نورونو د حضور پاک مبارک یو وجیبه خاصیت دا سه خاصیت چې د خولې مبارک نه خوشبوئی بیتلا زمون خوله بدبوئی کوي او د نبی علیہ السلام خولې مبارک کی خوشبوئی بکول خولې مبارک کی خوشبوئی بکولا نو نبی علیہ السلام مبارک علی سے په پویدا چې دا کوم نږدې صحابه وو هغه ته د حضور پاک مبارک هغه خولې خوشبوئی محسوسېدله ورپسې روان شو تلل هغه خوشبوئی پسې تلل د بقی مقبره ته لاړ ورسېد ګوره مقبره ته د شپې تلل هلته ورسېدل چې هلته لاړل اوس نبی علیہ السلام په سجده پروت دی جاړي یو آیات وی په سجده کې وی ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم یا الله که زما دې امت ته عذاب ورکې نو ستا بندګان دي نو څوک دنه تپوس خو نشي کولی څه چې ورسره کې کولی شي او الله کې بخي نو هم الله ورته ډېر لوی زور خاوند دی بیا هم دنه څوک تپوس نشي کولی د شپې تهجد د شپې منځ او د شپې د الله د رضا دپاره بقي مقبرې ته ځي هلته ورته جاړي دا موږ له نمونه ده که نه نو د شپې منځ باندې الله ډېر خوشحالېږي حدیث پاک کې راځي چې الله د شپې په دې اخیري وخت کې د لومبي اسمان ته راکوزېږي نو الله له داسې وجود نشته لکه زما او ستا په شان او نه الله داسې کوزېدل کوي لکه دا موږ چې څنګه کوزېږو دا د الله خپل شان دی یا د الله رحمتونه دي د الله خپل شان دی نو پروردګار आवाज کوي د شپې په دې اخیره شپه کې موږ څونه بد قسمت یو درې आवाज راته کوي څه وایي هل من مستغفر فاغفر له څوک بخنه غوښتون کې شته چې وی بخم خپل راته आवाज کوي هل من مستغفر فاغفر له شته څوک بخنه غوښتون کې چې زه بخم نو مونږ اوس بخنه ته محتاج یو کنه یو بیا سوي هل من سائل فاجيبه شته څوک سوالګر چې دې دعا قبول کړم هل من سائل فاجيبه شته څوک سوالګر چې دې دعا قبول کړم او بیا سوي درې مواد هل من مسترزق فارزقه شته څوک رزق غوښتون کې چې روزي ولا ورکړم درې आवाजونه کوي بخنه غوښتون کې شته چې بخم روزي غوښتون کې شته چې روزي ورکم سوالګر شته چې دعا ولا قبول کم نو چې اوس الله په خپل د आवाजونه کوي او بیا مونږ د پراتی یو د دې څه مطلب شو چې خدای نم بخنه تاجت شته مطلب هم دا شو کنه خدای نه دنه غواړو او خدای نه دنه ډوډۍ غواړو ځه غني چې یو سړی د دروازې په مخ کې د نیمه شپې را پاسه نیمه شپه او ستاره دروازې په مخ کې आवाज وکړ فلان کی ک ډوډۍ ترې جتی نو ګوري پانچا میرا ډکه کړی دا نو چې غسخه روجي کنه غسخه ډوډۍ وي د بلستان له الته ډغره ورکو په یو منډه دروازې لزان رسي کنه او چې لا دا आवाज مرته کی يرورا دروازه کولاو کوي 10 روپے مې وروړي دي چې در کم دلا اوه سونه ورته خوشالي غړيږي ورته خدام پاسي بچیم پاسي دروازه مرته کولاو کی خو یقین دې چې دا ملاويږي کنه چلو په خو په پینځولم پاسي یقین دې چې ملاويږي ولی مثال درکو کنه ځان خبر نه کوم په دې باندې کارخانو کې ډبل شفت لګي دروازه دا سار نه شروع شي دا مازیګر 3 بجو پوری ډیوټي اني بازي کسانو کوي کنه کوي بل شفت ولګي نماز وطن مثلا د 10 بجو پوری اغلب کسان پسې کلو په خوا دي شوګر ملو پیپر ملته تل التلش
نو بل شفت 10 بجې نه پس بیا ولګي ساره 2 بجو پورې ټوله شپه پکې ویړه کې کنه کې ولې ورته پته چې شی ملاوي شپه ویړی دا نه چې څوک خوب اعلی دی هلته تنخوا ملاویږي نو شپه ورته ویړه کې او چې بخور دي سیل کې دا سوچ دې کړی چې مړه پرېږده او یاره بستره خوږه ده او خوب خوږ دی زه یاره خپل کار به کوي بل وار کې به اوبه کړو نه نیمه ګنټه مخکې دی چې پردی اوبه مو وی نیمه ګنټه وروستو راځي چې پردی مو وی بیا خو دې ته نه ګوري چې خوب مزېدار دی او خوب دی او بستره خوږه ده نه شی درته ښکاري مخامخ درته شی ښکاري او یاد وینم اکثر نیمه شپه دا لارې او دا فلینکو چې روانې وي پېشمني نه ډېر مخکې زما ګماندار لومبۍ ګاډو کې دي تاسو بې قرار اوړئ بالکل 3 بجې لومبۍ ګاډي 4:30 بجې تقریبا باندې 4:30 باندې نو چې 3 بجې دي 1.5 غنټه مخکې دا پاسي دا تش خو نه دي ډرایورم پاسي کلندرم پاسي او مخصوص سورلی وي هغې تالته چغه وي هغه سورلی ولا روتي خپل ځای له بیا ځي دا ولې شپه خوري الله له نه خوري دی له خوري ولې ورته پته ده چې دا شی ملاویږي دا الله په دې یقین نشته که دا الله په دې یقین وي چې دا ماته ملاویږي نو چې 5 روپو له پاسې نو عظیم جنت له بولې نه پاسې چې 5 روپو له پاسې او 10 روپو له پاسې نو د الله رضا او د الله خوشحالۍ له بولې نه پاسې یقین نشته سوچ بدل دی زمونږ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې 3 وازونه الله کوي شته څوک دعا غوښتو والا سوالګری چې سوال ولا قبول کم شته څوک ډوډۍ غوښتو والا چې ډوډۍ ولا ورکم شته څوک دغه بخنې غوښتو والا چې وی بخم نو دې وخت کې چې مولوي صاحب زمون خدای پاکو بخي او پېشمني پاسې ناغه باجی به خبره کول یاد مې ده هغه به الله ستا پیغمبر یو دروغ نه وي چې ته پتا وازونه کې نو مونږ خو درته نه دی ویلي چې الله دا وازونه وکړه دا خو ته پخپله کې مونږ خو درته نه دی ویلي نو چې پخپله کې او مام پې د پیغمبر علیه السلام په واسطه خبره کې دا وازونه کومه نو دنه زه غواړم راکړه که دا د مینې الفضل حضرت معاویه رضی الله عنه د شپې به تهجد کول دروازې به لګیاو او دربان به مقرر کړو چې داسې څوک اجتمن راشي چې دروازه ورته بنده ني نبی علیہ السلام فرمایي کم د قوم مشر چې د خلکو نه دروازه بنده کړه د قوم مشر حاجتمن ته دروازه بنده کړه چې صاحب ودرې صاحب نری وزګار دروازه بنده کړه نو د خونن د حاجتمن د حاجت پورا کولو ته دروازه بنده کړه د قیامت پر ورځ به الله را د حاجت خپل دروازه بنده کړي غرق شو دا مشران تبا دروازه بنه بنده معاویه سے بسړی مقرر کړو چې څوک راشي چې ګورې مال خامخا را رسوي چې هر چا حاجتي پورا کول شي مې نه خو چې حاجتمن واپس لاړ شي او د شپې به تهجد کول نو د شپې په اول حصہ کې بوده کېده نو یو ځل یو سړی راغی د ماسخوتن نماز نه پس ورسره کېناست چې دا چل دی دا چل دی خبرې اوږدې کړې د دې سړي مقصد دا او شیطانو د انسان په شکل کې دا هغه مقصد دا چې دا لومبۍ شپه پې لږه غوندې بې خوبه کمه نو د تهجد وخت کې به اوده کم تهجد به دې پاتې شي چې دا ټوله شپه ورسره تېره کړه او د تهجد هغه ټیم ته ورسېده خبره نو معاویه صاحب ورته وویل وروره داسې کار وکړه سبا چې زما مجلس ولګي نو هلته راشه ستا مسله به حل کړه تشبیه خو څه فایده نه کوي وی ښه بس پویولی مې وی نه بس پوه شم چې لاړ معاویه صاحب خو خوب ونه کړ بیا تهجد یې وکړل سار یې مونځ وکړ سار مانځه نه پس خوب مکروه دی سار مانځه نه پس خوب مکروه دی سار یې مونځ وکړ مانځه نه پس خو بیا اشراق کوي لاړ بیا دربار ولګېده ټول بیا په دربار کې تېره شوه چې ماسخوتن مونځ یې وکړه نوکر ته وایي چې دروازه بنده کړه چې دا زما د ارام وخت چې څوک را پرېنږدي ځکه بېګا مې خوب نه دی کړی دروازه بنده کړه شیطان بیا راغی شیطان ته څوک دروازې کوم ځای بندوي هغه د انسان په دا رګونو کې د کافر بچې ګرځي راګرځي حدیث کې پاک کې راځي که نه ان الشیطان یجري من الانسان مجرى الدم په دا رګونو کې ګرځي هغه ته څوک دروازې بندولی شي
شیطان بیا راغی دروازه بند را ورننوت چې ورننوت معاویه رضی الله عنه بیا قول هغه نوکر ته غوسه چې ظالم ما خو درته و چې دروازه بنده کنو دا سوس خدای والی بیا راغی معاویه صاحب ورته تا ته خو ما نن ټول ورځ انتظار وکړه او ته رانلې نو شیطان خو وي دروغجن او د دروغو چل خو دې درته ښایي مونږ ته یې ښایي نو په خپله به وله څونه لوی مهارت وي لګیا دی معاویه صاحب ته بانې او دا چل وجي او دا چل وغه مطمئن او بیا ورته وایي چې صاحبه زه تا لږ پویم تا خو پرون ټوله قصه ما ته کړې ده که نه باید سړی به د مازغه خوب کړي مونږ هم باید سړی را چې جرګو والا هلکه ته ډېره قصه مو کړو نو هغه وایي چې دا خو تهجد وخت یې څه لوده کېږم بیا هغه خپل لمونځ وکړه چې مونځ یې وکړو دویمه شپه هم بېخوبه شوه سار وختي بیا خپل سار مونځ او بیا ورپسې اشراقه پورې ناسته او بیا مونځ اشراق او بیا دربار ولګېد چې ماسخوتن شو نوکر ته یې دا مهرباني به وکړي چې نن خو ما ته هېڅ حکم پرېنږدې 2 شپې بېخوبه یم پېښ صاحب ما خو پرون هم څوک نه در پرېښی نه نه پرون دروازه در نه کوله پاتې ده یو سړی راغلی چې نه ده کوله پاتې بس ته نه پوه شوې که نه سړی راغلی دی اوس خو یې نه پېژني چې هغه خو په الفلام او هغه ارامي شیطان دی هغه ته څه پته دغه دی چې اوس دی بیا ورغی معاویه رضی الله عنه چې معاویه صاحب ته ورغی او ورته غوسه هم دی وي صاحبه تا باندې زموږ حق پورې دی د مسلمانانو بادشاه غوسې مه کوه قیامت پر ورځ به دې ګریوان نه نیسم که دلته زما خبره نه منې او رپېد چې خدای پاکه قیامت پر ورځ مې رونه نیسي دا خلک به د قیامت دروازې د نیوکې نه یېرېدل ما خبره ومنه نه تا ته خو 2 ورځې د خدای بنده ما تېرې کړې نو ته د شپې راځې او ما د خوبه وباسې د څه کې وی نه به زما خبره ضروري ده او بس دا ته واوره خیر دا 3 شپې هم پې بېخوبه چې بېخوبه یې کړه صاحبه او دا شیطان ته اوت بار ته د له خو خوب ټالی ورکولې دا خو 3 شپه چې پرله پسې بس وده شو تهجد پاتې شو چې وده شو بس شیطان وی افرین کامیاب شو خپلو کشرانو هم اوړه به وروړه به چې زنده باد سړی خو یې تهجد نه وویسته اخو صحابه دي هغه خو هغه خلک دی چې د چا غېږ کې لوی شوي دي اخو هغه خلک دی چې د چا نظرونه پې لګېدلي دي اصل مونږ غوندې خلک خو نه دی خو چې ساره څنګه بانګ وی راویښ شو اوهو تهجد پاتې شو دا به څه کېږي بس الله ته په جړا سر شو خدای تهجد پاتې شو زه خو نو بس خوب راغی وده شم تهجد رانه لاړه هغه سپېره خو 3 ورځې زه د کاره وویستم د خوبه یې ویستم او سار اونخت په نفلونو اونخت راشه اوس الله راضي کا شپه بې عبادته پاتې شوه او ورونو دا د حضور پاک مبارک عمل مو وګورئ عایشه بیبي فرمایي چې کله به د شپې تهجد ته پاتې شو انسان دی وده به پاتې شو یا بیمار به نو بیا به د اشراق نه پس د نور خطو نه پس 12 رکعاته لمونځ کول دا به بیا کول دې دپاره چې وې کمه چې اسید کوم رسونه هلته ولې نه کوم هغه 12 رکعاته بیا کول معاویه صاحب هم الله ته جړا ده رضی الله عنه جاړو منځونه هم کوي چې منځونه کوي اوس چې سبا بله شپه شوه نو وده شو دا شیطان ورنه راغی چې څنګه وده شو نو شیطان اوس د تهجد وخت کې ورغی او د خپې نه ونیو پیسو بس یا لکه بس زوت سره پوی شو یې څوک خبیثه هغه د خوب استم تهجد نه دی وستم اوس می تهجد له پاسې وي شیطان یم د انسان په شکل کې راغلی نو شیطان بیخ دی وځه شیطان څوک تهجد له پاسې هغه د 3 شپې تهجد نه استم او نن دې په شه تهجد له پاسولم دا د شیطان کار دی وی دا ما مقصدم دا چې تار تهجد نه بند کړم تهجد دا مونږ ډیر اعلی ډیر په الله خوشاليږي او تا نه دا بند کړم یو شپه به پرې دې نو خوان بواله د خوب نو بل شپه به پرې دې نو د خوب خوان بواله او تهجد بدر نه پاتې شي خو هغه کې خو ماته لوی نقصان شو تهجد نه پات ټول شپه ور ورځ وتاو جاړه او مونږونه دی الله دې خوشاله کړ معراج هغه تهجد ته کړی تهجد ته خلی هغه له پاسوا کنن ته بیا پاتې شنو پرونه 15 غنټه جړلې نن بټولش پجاړي ټول ورځ بجاړي هغه تهجد د لخدي بابا هغه کوا صحابه بلدو تهجد سره او شیطان ته پتر کې خوان پکې سونه دي او الله په سونه خوشاليږي نو تهجد وخت کې پاسې دل او خصوصا چې دا پېشمنی شو بانګ وای
دې ټیم کې الله ته جړل او فریاد کول الله ډېر خوشالېږي الله دعا ډېره زیاته قبلوي حضرت یعقوب علیہ السلام سره چې بچو زیاته وکړ او حضرت یوسف علیہ السلام ته کوی ته وغورځاو انتهایی زیاته ده او دا غیر وجه نه حضرت یعقوب علیہ السلام په دواړو سترګو ړوند شو وبیضت عیناه وهو کظیم سترګې تکې سپینې شوې په بچی پسې په جړا نو چې کله واقعا برابر شو یوسف علیہ السلام الله بادشاہ ته ورسو بیا رونو سره ملاقات هم شو یعقوب علیہ السلام ته خبر ښکاره شو او یعقوب علیہ السلام سره د نور زامنو مصر ته لاړو د یوسف علیہ السلام سره ملاقات شو نو زامن خو پوه شو چې پیکه شو ارسه معلوم شو کنه دا خو ظلم مون کړو دی خو ورته وی چې یوسف شرمخ وړل دی څنګه لګیو یوسف شرمخ وړل دی او دا خدا د جم دی کوي ته مونږ ورزول ارزخ کار شو نا بچی سوی پلارتا چې بابا مونږ له الله نه بخنه وغواړو مونږ معاف خبره ښکاره ده مونږ غلطي کړې ده چې یوسف هم کوي کې غورځولې ده علیه السلام مونږ معاف کړه او مونږ لا د الله نه بخنه غواړه بس ته د الله پیغمبر مونږ ذاته کړې ده نو یعقوب علیه السلام ورته وی سوف استغفر لكم ربي انه كان بي حفيا الله نه د بخنه غواړم خو اوس نه لک صبر وکې الله په ما ډېر مهربان نو مفسرین لیکي وی هغه وخت سره ولا بخنه نه غوښته چې وته سوف استغفر لكم لک سات پست لبخنه غواړم سموده پست لغواړم وی دا یعقوب علیہ السلام د سبا دی وخت انتظار کو چې تهجد لب پاسم خپل مونږ وکم او بیا د سبا د خطونه مخ کې دغه ټیم ډیر مبارک د دعا د قبلې دوه دی دغه ټیم بوله دعا غواړم نه الله به معافي مولانا روم صاحب رحمت الله علیه وجيبه واقع لیکلی ده وی سپیچ لنګ شي نو یو ګڼ شمیر بچی راوړي لس یولس او پنځلس او شلو پورې بچی کله سپی راوړي او ګړه چیلې چې لنګ شي نو یو بچی راوړي کله دوم راوړي خو اکثر یو راوړي شپږ میاشتې کې سپیم لنګيږي او په شپږ میاشتې کې ګړه او چیلېم لنګيږي ښه نو پیداوار د چا زیات شو د سپو پیداوار زیات دی د ګړو چیلو پیداوار کم دی او ګړه چیلې الالیږي زیات او سپینه الالیږي په دې پیښور کې او په دې خارونو کې خلک ګړه چیلې الالی او خوري او په دې قربانه کې سونه الالیږي او بیا د حج په موقع خو 50 لک خلک دی هغه ار یو ځان لګړو چیلې الالی التسمر الالیږي نو ګړه چیلې الالیږي ډېر زیات دی په تختونو د قصابانو په کورونو کې او په خادو کې او په قربانو کې سپي خو څوک نه لاله او پیداوار د سپو زیات دی د ګړو چیلو کم دی بچی دا ډېر راوړي نو عقل سوي چې کم شی دی ډېر وي سپي دی ډېر وي ځکه دا نه لالي ګړو چیلې دی کم وي او بیا هم د ګړو چیلو رمې ګرځي د سپو رمې چې ته مونږ ونه لیدل د ګډو چیلو رمې ګرځي او رمونه علاوه په هر کور کې یو دوه ګډې چیلې وي په دې غرونو علاقو کې خو هر چا کر یو ګډو دوه چیلې راخامخي او رمې ګرځي شپونکی ولا خلک نشي چراګاهان ولا خلک ساتي او د سپورټ ټول کلی کې اسپیرا غون کې شلته نه جوړي وې دا ولې نسل دا سپو زیات دی په ظاهر کې چې منګورو او د ګړو چې نسل د سپو کم دی د ګړو چې لو زیات دی او پیداوار د سپو زیات دی لالیږي نو ګړو چې لالیږي پیداوار کم د دې نسبت د سپو نو مولانا روم صاحب ډېر بزرګ انسانو هغه وی ودا د سبا برکت لري پېشمنی اسنګا ګړه چې لکه چا ساتلی پېشمنی شي دا وی خشي دا څه کنه پېشمنی بداوی دا برکتی شي چې څوک یې ساتي غلم ګره الله برکت ورکړي دا په دې اوله شپه کې ودی او په اخره شپه کې پېشمنی دا پاس وی خي او شپې چې دې ټول شپه منډه وای او چې کله پېشمنی شي دا خدای والی ود پروت دا څه کنه دا د پېشمنی او د سبا برکت پیرونو چې الله د ګډو چیلو نسل زیات کړي دي
او د سپو پروردگار نسل ختم کړی. نو اوس هم چې څوک پېشمنی پاسی، تهجد لپاسی، وختي پاسی، الله به په نسل کې برکت پیدا کی. الله به د په کور کې کورنۍ کې برکت پیدا کی. او چې دغه وخت ودی برکت به پکې نه دا سبا برکت دا پېشمنی برکت. عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه تا یو مریدو د نیمروز بادشاہ یې مریدو نو هغه یو ځل د عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خواله چې وی کتل اوس په لنګر په زرګونو خلک دي، څوک ډوډۍ خوري او څوک پاسي، لنګر دی چلیږي لږ سونه هم نه په زرګونه. د نیمروز دا بادشاہ چې راغی نو وزیران یې راغونډ کړل چې صاحب دا زمونږ پیر صاحب چې عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه دا لنګر د کومې راځي؟ ته خو بلا دنیا په زرګونو خلک ساره او ماښام او ماسخوتن لګیا دي ډوډۍ خوري، دا د کوم ځای نه راځي؟ دا د څه دوکانونه څه آمدن څه ځمکه جایداد شته؟ هېڅ هم نشته. یاره دا خو داسې کار کومه یو صوبه ورپسې لیکمه. مطلب یې دا چې پیر صاحب به خوشحاله شي، عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه به خوشحاله شي. نو د نیمروز پوره صوبه ورپسې ولیکل چې صاحب په دې صوبه کې چې څومره د سرکاري ځمکو آمدن دی او د دې صوبې چې څومره عشر او زکات غونډېږي دا به ټول ستا د لنګري. یو کاغذ باندې ولیکل د نیمروز د علاقې د صوبې ټول آمدن د عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په خدمت کې پیش کوم. دا دغه شو. اوس چې څوک چاله 15 روپۍ ورکړي ورته خوشحاله هغه له غونډه صوبه ورکړه او دی وی چې بادشاہ وی چې دا ورکم چې عبدالقادر جیلانی سے بسونه په خوشاله چې هغه تا خطو رسید خادم ته وی یو درېګه صبر وکړه جواب چولی کوم په خط د پاسه ورته یو دو شیرونه ولیکل. سلیکی ورته لیکي وی چون چتر سنجری روح بختم سیاه بود، چون چتر سنجری روح بختم سیاه باد، در دل اگر بود هوس ملک سنجری. فخوا به بادشاهانو یو ټوپه په سرولې او تاج او دا غتاج نه بغیر چاپیره یو توره پټا وا دا ډول لپاره. نو دا بادشاہ د سنجر علاقې بادشاہ دا نیمروزی صوبه وا. نو عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ورته لیکي وی اے د سنجر بادشاہ وی زما پزړه کې کستاره دی بادشاہ ته خو لا نیمروز صوبه یاده کله دې ټول بادشاہ متعلق زما پزړه کې شوقي کنا نو زما بخت او قسمت ته الله داسې تور کی لکه ستا په دې تاج کې چې دا توره پټه داسې الله زما قسمت تور کی. چون چتر سنجری رخ بختم سیاه باد، در دل اگر بود هوس ملک سنجری. او بیا سوی زانگه که یافتم خبر از ملک نیم شب، ما ملک نیم روز را بیک جون می خرم. وی ترسو چې مال الله د نیم شپې بادشاہي را کړی ده، د نیم شپې پاسم او الله ته جاړم هغه بادشاہي الله را کړی ده. دا هغه بادشاہ نه پس د نیمروز بادشاہي د یوې اوربشې په قیمت هم ناخله. نو چې سړی د نیم شپه کې الله ته پاسي کنه اخر شپه کې او الله ته جاړي دې کې ډېر خوند دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی زما په امت کې دوه قسم خلک ډېر بهترین دي، اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل. یو هغه خلک چې د هغې په سینو کې د الله قرآن پروت دی، حافظ دی، او یا عالم دی د قرآن علم یې په سینه کې پروت دی. او دویم څوک دي اصحاب اللیل چې دا د شپې په دا اخرین مشپه کې پاسي او الله ته مونځ کوي، تهجد کوي، دا په سلګو سلګو ورته جاړي. الله دې دغسې جوړ کړي. نو تهجد ډېر بهترین عبادت دی، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سنت دی. صحابه به ودرېدل، نبی علیہ السلام به د شپې راووته. یو ځل د شپې راغی حضرت علی رضی الله عنه فاطمه رضی الله عنها پاسول عبادت پاسول. یو ځل نبی علیہ السلام مبارک आवाज وکړ من یوقظ صواحب الحجرات، دا بیبیانې به څوک پاسوي؟ یو کس تکړه شه دا بیبیانې پاسوي. ولې؟ وی دا فتنه او عذابونه را تخکاری چې په دا کوټو په دا میانس کې را پریوزي. عذابونه نه ورشه کنه څونه عذابونه لګ دي کړي الکوي چیتر دی، چیتر وی اوره دا ختم شو او د چیتر نم درته په شکل جوړ
غنم دې په پخېدو دي که لږ دا باران 2-3 ورځې را ټینګ شو څه دې خیال دی دې غلې نه به خلک محرومه پاتې شي او که به نه شي مکمل به محروم شي دا د خدای قهرونه او غضبونه دي مختلف قسم کې د الله قهر او غضب کله به د نار کې دیم غضب کله به د موړ کې په دام غضب او قهر وی انی ارى الفتنه نبی علیہ السلام فرمایي دا فتنه او عذابونه وینم چې ستاسو د کورونو په دامینس کې پریوزي د دې علاج څه دی من یوقظ صواحب الحجرات بیبیانې به څوک پاسې چې الله ته ودرېږي مونځ معلومیږي دا چې د شپې مونځ څوک کوي الله د عذابونو د فتنو نه پاکوي محفوظ الله ساتي دی برکت شو د شپې راووت نبی علیہ السلام مبارک حضرت ابوبکر صدیق مونځ کو پکې تلاوت کوي حضرت عمر فاروق رضی الله عنهم مونځ کوي پکې تلاوت کوي سار وختي د حضرت عمر نه تاسو کو عمره بیګا خو مې ته په منزول دي خو قرات ته ډېر غلیو ډېر پټه غلی قرات ته دا ولې وی قد اسمعت من ناجر دا الله رسوله او چې چا سره مې رازداری کوله هغه ته مې اورو نو هغه اورېده کنه خلک یې نه وري حضرت عمر ته وی پتا رالم تا خو ډېر تیز आवाज ډېر چاتو دا ولې وی اوقظ الوسنان و اطرد الشیطان سیب اوده پی راوی خوم و شیطان پی شلم چې دا اوده راوی شو شیطان و شللی کی نبی علیہ السلام مبارک حضرت عمر تاوی وی آوازی ٹیٹ کا خیر دے او حضرت ابو بکر تاوی لگی اچت کا کہ خوب کون کی تم تکلیف نی بیمار تم تکلیف نی خو کسوک در تخوا کے ولالو چی غیبوری غم کے فیدہ واخی لای صحابو بدشبیق پل منزونا کول حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ تو نبی علیہ السلام خصوصی حکم کئی تو تب تہجد پاول شپکے کہ تب شپے نہ پاسے ولے اغب احادیث یادول دا نبی علیہ السلام دا احادیث و خدمت پہ کٹول روز نو تل شپے خیر دے مپاسے تہجد مکو دا شپے اول شپکے ویتر کوا او ودکے گا لیکن چکلا نبی علیہ السلام وفات شو دا غی نہ پس یو دیو یو بی بیوا یو وینزوا درې کسانو درې والا کې ناستل وی تقسیم کو شپه به ویلو دغه رولو به داسې بنکو د شپې په اوله درې مکه به عبادت کوم بیا به د کېګم تب پاسه تب عبادت کې خدای ته وي او بیا چې درې مې ستیر شي تب د کېګ دا وینځو پاسه غیب عبادت کوي چې زما په کور کې داسې ټیم تیر نشي چې پاغه کې الله ته مونږ او سجده ونه لګي منسکو بچي ود شخا خوب نه بوزي کنه دماغ به خراب شي نه جوړه بشي خیر دې ک کمپیوټر او ټي وي ته 15 غنټه ناشته پاګه دې نه دماغ خرابيږي او نه پستر کې نظر کمزوري کیږي دا زمونږه حال دی او حدیث پاک کې راځي دا کم سړی چې نا وخت پاسي کنه نا وخت وی دا هغه خلق دی بال الشیطان فی اذنه په دا وخت ورته شیطان متیاز کړی او چې څنګه شیطان نقاری دا متیاز نه کوي او بل حدیث پاک کې راځي وی دا کم انسان چې د شپې نا وخت ودی کنه شیطان ورته وخت پای او دکایه چې ودشا علیک لیل طویل فرق او دش پدا ودش خیر دی ښا نو اول شپه کې خوب بهتر دی رستو تهجد پکار دی مون اول نیمه شپه ټي وی ګانو ته تیر کو بیا ودشو د سار مونږ مرانه برباد شي دا څه مکر الله خوشاله کې د قهر او غضب نه به بچ شي الله نه وقواله در به کې تکلیف او مصیبت ولی مونږ نه لړکېږي چې ځکه مونږ الله ته شاکړی دا او ډاکټران وایي چې په شواروس کې شپږ غنټه خوب سړیو کدا بس کافی دی شپږ غنټه خو ډېر وخت پوره کیږي نبی علیہ السلام مبارک دقه عادت ما سلطان منځ پسې کړ دین څخه خبرې به وکړي یعنی فورن بوده کېده پېشبني و پاسې ده نو پېشبني پاسې ده لکه ډېر برکت دی ډېر لوی خیر دی پکې او الله او د الله رسول په ډېر ځات خوشاليږي نو اسم نفل عبادت بهتر شی دی او چې د شپې په اخیری شپه کې پاسې دی ته خوان والا کړه ډېر خوان بدل درې دوه خدای وي نبی علیہ السلام مبارک سلور رکعاتم کړی دي 2 رکعاتم کړی دي ګوره د امت لپاره چې هغه ته آسانتیا راشي 2 رکعاتم کړی دي سلور رکعاتم کړی دي شپږ رکعاتم کړی دي 8 رکعاتم کړی دي 10 رکعاتم کړی دي خو د پیغمبر علیہ السلام اکثر معمول چې هغه 8 رکعات نو تهجد د 2 نواله تر د 10 پورې کول شي
د 12 پورې هم کولی شي، خو 8 رکعاته به نبی کریم صلی الله علیه وسلم عموما کول چې پاسه 8 رکعاته کوه. نفل که تهجد لفظ پکې یاد کو کده یاد نه کو په 2 رکعاته نفل کو، بس د شپې نفل ته تهجد وای او 2 رکعاته په قلار قلار وکا خپ اطمینان سره. که د شپې اخر شپه کې پاسې دی شي نو ویتر رستو کول بیا بهتر دی چې د ماسوتن 2 رکعاته سنت ته وکړل او پاسې دی شي تهجد کې تهجد نه پس 3 رکعاته خپل ویتر وکا بیا کته مو بیو دشه اکته نو سارمون در خرابې دی بیا مو دکېږي او کنه د شپې په اخر شپه پاسې دی یقیني به ویتر مخکې وکا. نو 8 رکعاته عموما دا کوي ورپسې الله تخپل پروردگار کو خپل الله تعالی سونه نيسه جاړه ورتا او غواړي ته لوی پادشاه دی لوی پروردگار دی. ان شاء الله دا زمون ایمان دی او زمون یقین دی چې پروردگار به مون چرته مایوس نه کی، چرته به مون الله خفه نه کی. او دا څوک دواړه یو شی دی، یو شی تقریبا چاشته مرتوي او اشراق مرتوي دوکه دا به د بل وقوع نن مې تهجد خبره دوکه چې پروردگار مال او تاسو ټول له د شپې د پاسې دوره تهجد کولو توفیق را نصیب. الله زمون اعمال قبول کړي، خدای مونږ له د فرض او د نفل او د ټولو عبادتو توفیق راکړي، خدای مونږ د ریاکارۍ نه وساتي. الہ العالمین څوک مریضان دي ته ول شفا ول الله که څوک قرضداران قرضونه اخلاص او د بشیر جان یو دوست دا غزوینا جوړ دی الله ول شفا ورکړي. څومره مریضان دي په هسپتالونو کې دي او په کورونو کې دي پروردگار ټول له شفا ورکړي. که څوک قرضدار تنگ دستی الله قرضونه اخلاص کې زمونږ د ټولو د حلال او فراخ رزق نصیب کړي. الله د فتنو نه دشمنو طرفګنو او د ظلم د مخلوق نه په امن کې وساتي. خدای تعالی ناراضي شي. الله زمون په کورونو کې زنانو په سرونو د حیا او د پردې صادر واچي. موږ د رسوایان الله محفوظ وساتي. د چا کې څه قسم حاجتونه پروردگار ورته پوره کړي. زمون د جمع او زمون د ناس او زمون د خبره ترې دا په خپل دربار کې قبول منزوري کړي. موږ له په عمل راځي. اخر وخت په خپل د کلمه نصیب کړي. لا اله الا الله محمد رسول الله.